د هلمند مرجع ولسوالۍ چې په دې وروستیو کې د دولت مخالفینو د شتون څخه پاکه سوې، خلک یې د ښې دولتدارۍ او د امنیت د ټینګښت تر څنګ د پرمختیایي کارونو غوښتنه کوي. د سې شنبې په ورځ د امریکا د متحده ایالاتو د پوځ لوی درستیز مایک مولن په داسې حال کې د هلمند مرجع ولسوالۍ ته سفر وکړ چې هلمند والي محمد ګلاب منګل، د ملي امنیت رئیس بریډ جنرال محمد دین مومن، د ملي اردو د 215 اتل کلي اردو درې فل لواء قمندان جنرال محیدین غوري او نور دولتي مسؤلین هم یادې ولسوالۍ ته ورغلي وه او د خلکو په یوه غونډه کې برخه واخیسته. هلمند والي مرجع ته د امریکا د متحده ایالاتو د پوز د لوی درسیز راتګ د امنیت د چنګښ او په دې سیمه کې ډرمنه فضا وبلله. نوموړي د مرجع عملیات چې د افغان او حساب ځواکونو په ګډ همغږۍ ترسره سوه، یوه نوې تګلاره وښوده چې له امله یې ډېری سیمې د مخالفینو د نفوذ څخه پاکې سوي دي. د والي په خبره د دې عملیاتو ځانګړتیا په دې کې شوه چې د ملکي خلکو مرګ ژوبلې ته زیاته پاملرنه سوې او په ډېرې کامیابۍ سره پای ته ورسېده. د مرجع او د نظري عملیات نوې ستراتیژۍ سره پیل شول چې هم د شکل له مخې هم د ماهیت له مخې دا نوي ډول عملیات د ایساف د قوتونو او د افغان قوتونو ملي اردو پولیس او د ایساف د قوتونو ترمنځ په دې عملیاتو کې ډېره ښه همغږي موجوده وه. وسلوالو مخالفینو د خلکو له کورونو او د استوګنځایونو څخه استفاده کوله. همدارنګه وسلوالو مخالفینو اطفال او ښځینه خپل مخې ته د سنګر په توګه استعمالولې او د هغوی له شانه یې په وسلوالو ځواکونو باندې په ایساف باندې بریدونه کول. هلمند والی همدارنګه د مرجع د خلکو څخه غوښتنه وکړه چې په خپل خوښه یو شورا جوړ کړي او د امنیت په چنګښ کې شرول ولوبوي تر څو په ټولنیزو برخو کې د دولت سره په ګډه کار وکړي. د والی په وینا دولت اوس مهال په دې ولسوالۍ کې د ملکي ادارې په جوړېدو بوخت دی او غواړي چې خلکو ته د امنیت د چنګښ تر څنګ ښوونځي جوړي، روغتیايي او کرنیزې چارې پیاوړي او ورته په هره برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي. ښاغلی منګل د مرجع د خلکو سره د لیدنې پر مهال د خلکو ستونزې په ځای وبللې او ورسره یې ژمنه وکړه چې ډېر ژر به یې پرتې ستونزې له منځه یوسي. د ده په وینا د عملیاتو پر مهال چې کومې کورنۍ بې ځای سوي وي، ورسره په وخت د خوراکي او غیر خوراکي توکو بیړنۍ مرستې ترسره سوي دي. د متحده ایالاتو لوی درستیز مایک مولن وویل چې د سفر هدف یې هلمند او مرجع ولسوالۍ ته تر عملیاتو وروسته د وروستیو پرمختګونو او بدلونونو ارزونه ده. د ده په خبره تر ډېره بریده په مرجع ولسوالۍ کې دولتي حاکمیت ټینګ سوي او نور هم د امریکا متحده ایالات غواړي چې سلګونه لوی او وړې پروژې پلي کړي تر څو د سیمې خلک ورڅخه ګټه واخلي. د مرجع اوسېدونکو په خپله ولسوالۍ کې د امنیت، ښوونې او روزنې، روغتیا، کرهڼې، د سړکونو د پخولو، کانالونو او زابرانو د پاکولو او نورو اړینو کارونو د ترسره کولو غوښتنه وکړه چې د امریکا د لوی درستیز او هلمند والي لخوا هم ورته د ترسره کولو پوره ډاډ ورکول سو. د غونډې په وروستیو شیبو کې د متحده ایالاتو لوی درستیز مایک مولن، هلمند والي محمد ګلاب منګل او نور دولتي مسؤلینو د مرجع ولسوالۍ د بازار څخه هم لیدنه وکړه او د سیمه ییزو خلکو او دوکاندارانو سره د کتنې پر مهال د هغوی نظرونه، وړاندیزونه او نیوکې واورېدې.